السلام علیکم کتن کو تاسو ګورئ زمون سوال ته زه مراد علی خان کتن کو ټولو مخ کې زمون سوال لغه ټولو مسلمانانو ته خصوصا مسافر ته اختر مو ډیر ډیر مبارک شه اوس موږ ته هم د اختر پته نه و چون کې اوس ناصفی اعلان شو مفتی منیب الرحمن صاحب چې کوم دی هغه اعلان وکړو سبب په ټول پاکستان کې چې دی اختر وي دا شنه سوال کې هم د سوال خلک به اختر کې تاسو وینئ چې څنګه اعلان شو دا غي نه پس خلک چې دی کورونه راووتو او دلته ډیر زیات رش ته تاسو وینئ ډیر گن را څنګه دا اختر اعلان شو نو خلک راوته لري او دا اوسم څخه خلک راوځي راوته ډیر زیات په بازار کې چې رشته موږ دا وخت په سوراب خان چوک کې چې ولاړو او ټول خلک چې خوشاله دي تقریبا ځکه اعلان شوی دی نو دی به سبا چې خپل اختر چې هغه مانځي دلته په سوات کې تاسو وینئ دا وخت خلک چې هغه ډیر زیات په ګڼ شمېر کې راوځي موږ ګورم بازار چې کوم دی تاسو خیمه هغه چې بند دی دلته پولیس اهلکار چې هغه هم ګرځي په پولیس اهلکار چې باقاعده هغه گش کئی پولیس موبائل ہم گرزی اسپیکر لگول ہے بھائی کی اعلانات کی باقاعدہ چیتا سو دا سوشل ڈسٹینس یا دا سماجی فاصلے خیال ساتھی خورش ڈر جاس چوئے او گن دا دا خلق چلے اس ہم احتیاط نہ کئی مولا پکار دا کپتا کا منگ داختر خوشحالے نہیں چلے مانزو کو مولا احتیاط پکار دے دل دتا سوئی نہیں چکا دنگان نہ بندی پزے پزے ماندی دا سٹالو نہ لگی دل مختلف سامان نہ خلق پدے کی چلے اخپل دا اختر د شپې چې کم اچانک اختر راغې هغه منځي زه کوشش کوم چې سره به خبرې کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه چلې اختر اعلان شو؟ او جوړ شو تیارې ولا کړل کنه اچانک اعلان شو؟ اچانک اعلان شو یار. ها تر اوسه چې ټریفیک نه جام کیږي څنګه اختر حواله بچا ته پیغام ورکول غواړي؟ نه نه څه پیغام خو نشته د روان د ټریفیک جام کیږي کوم کوشش کو چې په دې روانه روانه کې چې سره خبرې وکړو دا اختر ګپ شپ دې مو استاد سره هم دی حبیب الرحمن جی. حبیب الرحمن د کوم ځای؟ اچانک احتیاط جوڑے گی ریسنٹم تاسو کته شي سراب خان چوک دلته ډیر زیات رش ته خلک راوته لري ځان نه چره سوداګانی کې اچانک اعلان شو ډېر وخت خلک چره اچانک راوته لري په منګور کې ډیر رش جوړ شو تاسو مینه زه دې نه شم چې کوم ځای ودرېګم نو الته چره بیا د سماجی فاصله خیال چره غنه ساتل کېږي رش ډیر زیاتی ضرور به کې پوکی موي مخکې زو تاسو کته شي دلته ډیر زیات رش ته خلک مارکیټونو تم روان دي ځان نه چره سوداګانی کې موږ کوشش کوو چې چا سره خبرې موږ غپ شپ سره لګو چې را د اختر د تیار انسان روانې دي ورسې ګلم ډیر زیات دي رش ډیر زیات دي ډیر مشکل سره بزو افتخار ته به مچ سره گزاره برا سره کې په قلا قلا مزه نه لرو او مخ کې راځه اسی مخ کې راوړه آرام سره دلته ممن خیال کو دلته راوړه رش راوړه ډیر زیات رش ته خو بس مونږ ځان کوشش کوو چې بس سخت سخت باندې په قلا راوځو تاسو وینئ خلک چې ځان مټیان یو دام راخلی ډیر زیات رش ته په بازار کې دلته دا وخت مونږ جلیل ګارن استرالو جلیل ګارن مش کوم ډیر خسته وسکټ لګیدلې دي او ما په کوم ځان خې خسته وسکټ اشول لري وسکټ می اغسته دي او دلته اچانک اعلان شو مونږ چې راغلو اچانک دلته هم نو خلک وسره روان دي او ډیر زیات بار ګڼه رش ته خلق راوزی دل تچرے خریداری کی گورو چی چاسرا خبری موگو عمل گریم را غلی دی زان لوسکٹی خوخی سنگ وسکٹی خوخ شو کنا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اور سنگ آلے سیت فرسٹ اپال خود اما دا طرف خوگو کتون تو تاسو ٹولو تا دا زرادا کمی نجی دا اختر مبارکی زما دا طرف تاسو تا قبولی بیا سپیشل میڈیا تا سنگ گنی اچانک اعلانو شو تیارانی نی مکمل دی کنے دی اختر بسنگ مانزی دل تچرے کرونا وبام دا
یار خیر اعلی خو اعلی خبره ده خو بہرحال الله دې خیر وکي دم غټه خبره ده چې چونکه دونه د خوشاله او دونه سخ وخه کې کنه جی ولی غټه ایشو چلیږي په سایډ باندې هغه داسې ایشو ده چې هغه په پروړ په بیس تک کنه جی نو بس د دې وجه نه بس هر سړی چې دی کنه ټینشن بس د الله تعالی نه مونږ ډیر ډیر شکر گزارو چې بیا مونږ ټول خپل کې ملاو شو ده خوشاله وسکټ خو خو کنه نه وسکټ خوخی کنه یار ماشاءالله جی دا خو سپیشلی زمونږ یو داسې جلیل بھائی دے کنے جی چھ پورا اسپیشلی زبر ارتا ہوئے ہم چکا دا صبح پا بیشی پورا ورلڈ پا بیس نو دا ماشاء اللہ یو نم دے جی نو دا آگا دا خاطر مونگ را غلی ادلتی و چاہ اسکو جی واسکٹ گورو جی چھ دا اختر دا پارا ورلڈ بزان لگا ڈیرا مننا کتن کو مم با خبری کو دلتا نومان خانم ولا ڈیرا سرا عباس ہم ولا عباس سنگ خیر دے شکر ٹھیک ٹھاک اختر تیار نہیں کڑی کنا زبردست سلام برابر سنگ چا تم سلام نو ویڑے بس ٹول ملک تپار اختر مبارکی ٹول تا اختر سلام مہربانی عباس خان اسرم ولا ڈے تصویر چ خلق دلتا دے راوت دے رش ٹیڑی زیاد خلق را جمع کی گی را روان دے او چې دلته بزانه د اختر سوداګانې کوي مونږ کوشش کوو چې دلته جلیل ګارمنټس چې کوم مالک دی هغه سره خبرې وکړو ماسک اچول لري په خپل دلته ناست اسلام علیکم وعلیکم السلام څنګه لاکډاون هم روان دی خلک راځي سوداګانې کوي نو څنګه رشمش کو بډي روان هم روان دی خو اختر ناصافه راغه اختر راغه جو خلک هم راځي او مونږ هم احتیاطي تدابیر باندې عمل کوو خلک ته وایي چې یاره دغلته ډېر ګڼه رش مو جوړه وای سینیٹائزر دا دغه استعمال وای دا مونږ دا کاو چیرې دا احتیاطي تدابیر چې کوم دی هغه مونږ خپل کو خیال ساتو په دې رش کې بالکل رش کې دلته چې خلک راځي وسکټ ګوري نو تاسو چې دا ملګری راغلی وسکټ ګوري نو د دې خیال تاسو ساتي سماجی فاصله لري ودرې دا فاصله ساتو مونږ سماجی خیال هم هغه خلکو عوام چې مونږ ته اختر په حواله بس پیغام ورکړ ټول لستا ټول اختر د ټول ملک د پاره د اختر مبارکي او زموږ طرفه ټول د وطن خلکو د پاره د اختر مبارکي ډیر مننه جلیل ګارمنټس چلے اغي تاسو خبري ووري دي د جلیل ګارمنټس دغه خبره ډیره زیاته مشهور ده وای ټول خدي خو جلیل ګارمنټس د ټول نه خره نو دا چې په مختلف کیبل به دا چلی دو مو باورې دو نو وخت موږ راغلو مو کوشش کوو تاسو دلته وکړو دم ډیر خسته دکان دی ماشاءالله ډیر د چره نوی نوی سامانونه چې راوړي دي جیکټ وسکټ هغه راوړي دي هغه تاسو وکړل اوس بهر ګورو دلته چې خلک راوتې ډېر زیات رشته سوداګانی دي او اچانک اعلان شوی نو خلک ټول دلته په مټانو په لیوان راغتل نو کتر کو دا نه یو شارټ پروګرام او د اختر مبارکي تاسو تم خصن مسافر وته ډېر رشته مخکې به زما ته یو بل ویډیو ریکارډ کوو هلته هم خبرې کوو کوشش وکوم چې افتخار احمد زمان دا غسر هم خبرې وکړو هغه باندې هغه مخ تر ولې سره گپ شپ لګي او د اختر په حوالته مونږه پیغام چې ریکارډ کوو اوس دا وخت چې رش ډېر زیات دی خو مخې بزو بیا به راځو تاسو سره نیغ په نیغه باندې دغه شان ښایسته پروګرامونه به د سواد دخو تر هغې پورې خپل کوربه مراد علي خان له اجازه ورکړئ د لوی الله په امان.